چې خبره تاسو وره چې سلويخ کال جی تیر کله بل کا قدیم ولر دلته کله را شي جی دا بل رحمان بابا او د مختلفو مظاهرو ته کې دی وخت جی سب سلويخ کال چې کم دینو وخت تیر کړل هغه وي په منګ باندې حلال ده او بل چې سکو من په غیبانې بیا حرام ده تاسو څه غنې جی چې تاسو سکې کنا نه سکې جی یاره جی وی ورکا شکیشه ورکی نو مرکی نشال زه داسې خوار کم لکه خاک د بیابان دا چر سیاده کما یاره ورکا شکیشه ورکی نوم دا شکیه په چر سو شکسی سو په سا شکسی سو په جنا شکسی سو په الله او رسول نو هغه ورا ورکا شکیشه ورکی نوم ورکی نه په سمین می کاکا جی زه وی چې می مینه خدای په تا باندې پیدا کا تر کا ما په هغه ورځ خپل رضا کا اوس دا ستا رضا وفا کی کا جفا کی ما دا ستا جفا قبول په وفا کا ما بدرس جهان ته شاو تا ته مخ کو تا بدرس جهان ته مخ او ما ته شا کا ان اوس راته وجی دا چرس تاسو سکل کا پریخ نی زجی چرس لوګی نیم سکم دروغ نشم ویلې خو ما رحمان بابا یو بیت اوریدلې وی شین لوګی می په سر چتر دوه تختې گرد غو بار د خپل دولت لکه ملنګ خور ملنګ رحمان بابا چرسی وسو دا د اصلي کلی دی چې شین لوګی می په سر چتر دوه تختې گرد غو بار د خپل دولت لکه ملنګ خورم لکه سوک چې د دنیا خوري نعمتونه ز د یار د کوسی خورې په دا رنگ خورم ام پدا چې د خدای کې شنبه خدا د اجران په غم کې لپی لپی بنګ خورم نو ای زه رحمان به سو ژوندې په دنیا پایم چې د بلو لمبو سرخ لکه پتنګ خورم سخ به تولې ماماره والله چې حق او سی او نارم وایو نارکا دیو نارو وجی نارو وجی نارشی جی هدا مست کلندر پیرا قربان دی د جاگیرا ام ساته د بی پیرا د ظالم د خنزیره بری حق مولا او حق چر سونس کي خا خجي کاکا جي يو عرض مي دره بل کو ز چر شورو کمو کنه بس په خو پرشتہ راته وای جي يرا مشور مشور کنور نشي کي خو به چر شوري کا او کنور نشي کي نو چر سمس چر سنس چر بو دس کس کي نه بيله بو دسم کوي خا یعنی دی والله چې بیا داسې به اسکی مدام اوس وری دل ښا راځه لالا وای جانان می دې مندلې گنجو دور مل جان می دې مندلې لګی چې راکا کوم زدا ویم دومره تم می د خپل بخت نه وا نه پوېګم چې سشان می دې مندلې زه رحمان په خپل شعر شکر گزاریم چې دا داسې رنگ دیوان می دې مندلې جانان می دې مندلې گنجو دور مر جان می دې مندلې رحمان بابا بنګ وسکل بنګ بیسکلو بنګ بیسکلو زه تاسو ته حقیقت وایم اوس دلب مکمل اورنګزیب بادشاه چې کم دې اغه وته روټه وکا خود دا بنگ چې اوسکل کنا اورنگزیب بادشاہ دا سی بوتلو اغه تاج محل دا عرص جوړ کړی اگر دا دا مشایي کل دا دا نو ورایا راز ز تا تا آرائش خیم ز خپل کنا اخو دا بنگ زک کنا نه آرام دی او نه لال دی ډیر منس کی دی کنا نو ورته ویلې چې اورنگزیب چې آرائش د تخت او تاج کا تخت او تاج به مرګې تخت او تاراج کا وی هغه وکړه چې منصور غوندې په دار شي دار دې پس له مرګه بیا نخلې میوه دار شي او اورنګزیب او شاه جهان غوندې اشراف صدقه شه د منصور غوندې نداب نو دا ولې د یو لوګي بنګ وایي واه واه جی واه واه سره جی دا خو د مرګري خبره تاسو ورې دی جی او نو څنګه ز بنګ مګ شروع کوم کنه ما ته خمس لارو خیا کنه بنګ اوس دل ما بنګ جوړ کل کنه بادام بروړي خاش خاش بروړي بادام خاش خاش چارمغز بروڑی او سوسه دي نور تور مرچ یو سوشي نه بروڑ حکیم نیم دکان ما روڑم دل نه ما نیم نه خو پوی روڑ او لنگره ته به ور او لنگره ته به ور زو به ز پتانګ نو ته بنگو لی ونه کی جانا نا بس به دا خبر ده بس ډیر مهرباني جی ډیر مهرباني ډیر مهرباني ډیر مهرباني ډیر مهرباني جی تاسو مرګ